اصلا این لاین پیدا نمیشه، در بیماری اصلا پیدا نمیشه. موتر نیست یا نیمرایی میکنن. دومره هجوم د موتر رو دی چې دا شهر جاغور نداری. عدم توانایی وزارت ترانسپورت در بهبود وضعیت ترانسپورت شهری است متاسفانه. کابل ښار چې نږدې 2.5 میلیونه خلکو لپاره ډیزاین شوی و اوس پکې نږدې 6 میلیونه خلک ژوند کوي چې ډیری اوسیدونکي هم په دولتي او شخصي ادارو کې په دندو بوخت دي. ډیری شخصي ترانسپورتي سہولیت نه لري او کورونو ته د تللو لپاره یو منظم ترانسپورتي سیستم ته اړتیا شته. خو کابل ښاریان په دې برخه کې له ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. دلته لسګونه کسان ولاړ دي ترڅو د ښاري ترانسپورت له لارې خپلو کورونو ته ستانه شي. ډیری د دوی په لاسونو کې د اړتیا وړ ضروري توکي شته. کابل د هیواد پلازمینه د سیمې او نړۍ په کچه یو هغه پلازمینه ده چې منظم ترانسپورتي سیستم نه لري. دلته خلک باید 3 برابره زیاتې پیسې ورکړي د معمول خلاف ترڅو کورونو ته ورسیږي. دا یې تم ځایونه دي. خلک یې په ساعتونو دلته ولاړ دي مګر موټر شتون نه لري. دوی وایي حکومت یې هم د ستونزو د حل په قصه کې نه دی. لا هم په دغه پلازمینه کې منظم خصوصي یا دولتي ترانسپورتي خدمتونه ولس او دغه پلازمینه اوسیدونکو ته برابر نسل. دا د شپې نږدې 6 بجې دي چې کافي اندازه ترکمۍ شوې ده خو لا هم خلک په واټونو نارینه ښځینه موټرو ته منتظر دي په داسې حال کې چې په تنه د کابل ښار د شخصي پلیټونو شمیر له -15 ور اوړي. به خاطر که ساعتای 3 بجه شام میشه بعد از او هر موتران کرا را به دل خود بالا میبرد تا 50 روپه 60 روپه تا سرای شمالی میره. مقصر دولت است پیش ما، چرا که یک نظم ندارن. باید یک نظم عمده به اشار عمل شود به شهر کابل. فساد اداری حکومت کدام حکومت؟ همین اشرف غنی کدام حکومت برای این ملت برای مردم به چی جور کرده که ما بفهمیم؟ کدام ترانسپورت کدام دستگاه رو در اینجا کلش بلند منزلا جور کرده به قماندانا داده. کوکه کدام شما ببینید همین چی همین دستگاه خیرخانه از کجا بالا شد مردم؟ با 100 نفر در دستگاه مردم منتظر موتر، بدبختانه موتر نیست. اگه دولت دل بسوزونه اقتدار اراده‌های زیاد موترهای ملی بس که قبلا آمده اینا زیادترشان تایر ندارد یا بیتری ندارد، این موترها رو در کار پرته تا مردم بیچاره مظلوم مسکین از این مشکلات خلاص شود. دا ښار کې د ورځې له 3 بجو وروسته موټر چلوونکي په خپل سر کرایې لوړوي او د ترافیکو پولیس په نامه افراد شته خو د کرایې د کنټرول توان نه لري. دلته په تمځایونو کې د موټرو د چوکیو د ترلاسه کولو لپاره باید په چور ډول سره موټر ته ځان داخل کړي. ټوله د لاس چالاکي ده. دلته هیڅوک له هیچا سره همکاري نه کوي. میرمنې چې د ټولنې نیمایي برخه جوړوي هم په تمځایونو کې ولاړې دي. د تلو په برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. پخوا به یې له دفترونو تر کوره عمله درلوده چې د حکومت له خوا نه په دا وروستیو کې دا عمله هم ختمه شوه. دا میرمن چې ځان د هوایي ډګر کارمند معرفي کوي د شپې په دا ناوخته د ښار په منځ کې دا تمځای کې له خپل کوچني ماشوم سره ولاړه ده او دې ته ورته نورې میرمنې هم شته. وایي د موټر ته د ختلو لپاره مې له پولیسو نه د مرستې غوښتنه وکړه او پولیس هم پرې مسخرې کړي. سه تا این مال خدوش تو خینم اینجا استاد هستم. خب میرم پلیس میگم در موتر جنجال شتا سرم ریشخان میکنم میگم مربوط ما نمیشه. چرا مربوطش نمیشه؟ حال دیگه رسیب که موترهای دیداناست. حال چرا موتر دیدانا نیست؟ از پیسه میگیرن برادر، منشیرشان میگیرن 10 درپا میگن ببرشان نمیبرم اورا. میگن میبرن تا تلاودین از تلاودین تا دیدانا دیگه درپا بتین یا تا دوغابت دیگه درپا بتین. موتر اصلا این لاین پیدا نمیشه، در بیماری اصلا پیدا نمیشه. هیچ قدر مشکلات موتر مزاحمت مردم سخت ما هستن. افغانستان بسیار خفه زیاد است واقعا هست. همه چی مکان بوده. مشکل مردم است که موتر نیست یا نیمرایی میکنن و تا می یک مزل را که هست یعنی میره نصفه و 3 تا علاودین و دیمزنگ میکنه 3 تقسیم که یعنی 10 روپه کرایه میشه 30 روپه. له 2003 کال راهیسې د هندوستان، جاپان او یو شمېر نورو هیوادونو په شمول له افغانستان سره 2009 ملي بسونه مرسته شوي، اما اوس په دا لوی ښار کې یو ملي بس هم نه تر سترګو کیږي. خو
خصوصي ترانسپورتي شرکتونو مسؤلین وایي په ښار کې د موټرو کمښت یو لامل د کابل ښاروالۍ بولي. دوی زیاتوي چې واټونه ټول د کابل ښاروالۍ د مامورینو او پولیسو لخوا نه په لاس فروشانو او کراچۍ وانانو د پیسو په بدل کې پلورل شوي او موټر نشي کولی چې په ټاکلي وخت ښار ته ځانونه ورسوي تر څو د خلکو اړتیا پوره کړي. دوی وایي د کابل ښاروالۍ باید له واټونو څخه د پیر او پلور ستونزه لرې کړي، نو په ښار کې به د ترانسپورت ستونزه حل شي. دا سم مشکل د ښاروالۍ ټول ځایونه خرڅ کړي دي. په کراچیو هر چاره‌ای خرڅه شوې ده د پیسو په وجه. موږ ته هر ساعت مشکلات موږ بندوي او هیڅ ښاروال نشي کولی چې خپل ځای ته ورسیږي. هر سړی بنده که 10 دقیقې لارې یو ساعت دی په سړک کې بند وي. دا په دې خاطر چې دوی د شخصي منافع دپاره سړک بند کړی دي. یو خو دومره هجوم د موټرو دی چې دا ښار یې جاغور نه لري، نه دې موټر ته جوړ دی. دویم اصلي رابندان د ښار څوک دي؟ ښاروالي چې ټول پیداره به خرڅ کړی په دغه کې په کراچۍ باندې په دست فروشو باندې. دا هم د کابل ښار د یو له بل تمځایونو څخه ده چې په سلګونه کسان چې دلته ولاړ دي دا ټول د موټر د نشتون له امله دلته ولاړ دي. دا ډیری مامورین او هغه کسان دي چې د خواري غریبۍ پسې ښار ته راځي، مګر له 3 بجو د ورځې راوروسته د موټرو د کمښت له امله له 3 تر 7 بجو د شپې په ښار کې بې برخلیکه ګرځي. دوی ډیری شکایت کوي چې د ترانسپورت وزارت د ښاري ترانسپورت د نظم لپاره هیڅ تدابیر نه لري او په تیره 11 لسیزه کې دې برخې ته هیڅ پاملرنه نه ده سوې. د کابل ښاروالۍ بیا وایي چې د ښار د ترافیکي نظم لپاره خورا زیات کار کړی. د څلور لارو نیولې تر ترافیکي علایمو پورې د تنظیم چارې روانې دي. دوی زیاتوي چې د تمځایونو په برخه کې نوي پروګرامونه روان دي چې د ښار په مختلفو برخو کې په نوي او معیاري ډول سره د تمځایونو چارې روانې دي. 240 ځایونه په نښه کړي. په 18 ناحیو کې د کابل ښاروالۍ مسؤلین وایي نور مسؤلیت یې د ښاروالۍ اړوند نه دی. د یادونې وړ ده چې دغه تمځایونه د ښار په مختلفو برخو کې دي چې لا یې په رسمي بڼه استفاده نه ده پیل شوې، خو د دې ښاروالۍ چارچاپیره له نښې پرته ځایونو کې د تمځایونو فعالیت او خلک د موټرو د پیدا کولو لپاره سرګردان وي. خو د کابل ښاروالۍ مسؤلین بیا خپل ځانونه ګرام نه بولي. فروشانه موضوع یو له هغه موضوعګانو ده چې کابل ښاروالي تل هڅه کوي چې دا موضوع را حل کړي، مګر ځکه چې د فروشانو تعداد څخه ډېر دی موږ نشو کولی چې په بشپړه توګه دوی دا مسله حل کړو. مګر موږ په بېلابېلو ساحو کې د اوس هم د فروشانو موضوع تر ډېره حده پورې موږ حل کړې ده. دغه د تېرې اونۍ راهیسې موږ په سرای شمالي کې، موږ په چارایي صفایي ګمنام کې، موږ په مراد خانۍ کې په اوله او په دویمه ناحیه کې موږ وار تر بله خبر عملیات ترسره کړي دي. هغې ساحې ته تللي، د هغې ساحې نه د فروشان راټول کړي دي او هغې ته یوه بدیله نږدې ساحه ورته په پام کې نیولې. خو یو هغه ستونزه چې موږ وار تر بله ورسره مخامخ کېږو هغه دا ده چې هر هغه ځای چې د فروشانو ته انتخاب کېږي، هغه بدیل ځای چې ورته انتخاب کېږي، هغوی تر 1-2 ساعته پورې بلې ساحې ته ځي، مګر کله چې زموږ نظارت کوونکی ټیم د هغې ساحې نه بلې ساحې ته ځي هغوی بېرته خپل لومړنۍ ساحې ته راځي. د کابل ښاروالۍ تر ډیره بریده په ښار کې د ترافیکي نظم د نشتون اپړه د ترافیکو په ادارې ور اچوي. دوی وایي د هیواد د ترافیکو ادارې کمزورتیا د دې لامل شوی چې خلکو ته منظم ترافیکي خدمتونه نه برابرېږي. د کابل ښار د ترافیکو ریاست وایي چې د ترانسپورت د قانون له مخې په 6 مواردو کې د کابل ښاروالۍ سره مشترک مسؤلیتونه لري چې د کابل ښاروالۍ لا هم نه ده توانېدلې چې خپل مسؤلیتونه پوره کړي. د ترافیکو ریاست یوه ستونزه د واټونو په سر د پیر او پلور ترڅنګ د پارکینګونو جوړول بولي. دوی زیاتوي تر هغه چې په هیواد کې د ملي بس سیستم فعال نشي دا ستونزه به په همدې ډول سره روانوي.
دوی وایي له اوسني نظام نه د طالبانو واکمنۍ هم ښه وه. دوی زیاتوي هغه وخت ملي بسونو سقوط نه و کړی بلکې اوسني نظام کې ملي بسونه تری تم شوي او خلک له ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. دوی وایي د کابل ښار کې څه باندې 80,000 بیلابیل ډوله ارادي فعالیت لري خو ستونزه لا هم ورځ تر بلې د پراخېدو په حال کې ده. ای که بعد از طالبان فعالیت‌ها از یا برکوت مواجه شد و امی خود ملی بس‌ها از انظار ناپدید شد، این ما معلومات دقیق نداریم. این میشه که از ریاست محترم ملی بس پرسان بکنین که امی کمیت ملی بسی که ما داشتیم ما تقریبا در 2049 بله ما تقریبا بالاتر از 2000 واسطه نقلیه بس خدمات آمده داشتیم که همه ثبت راجستر ریاست ملی بس بود و فعالیت‌های بسیار مهمت انجام میدادن و در وقتی که این ملی بس فعالیت میکرد جریان ترافیک بسیار منظم بود و اجتماعاتی که در ایستگاه‌ها و در چهارراهی‌ها در پیک ترافیک به وجود میاد اجتماعات راکبین ما نداشتیم به خاطر از اینکه به وقت زمان معین ملی بس با فعالیت داشت به وقت زمان معین حرکت میکرد و راکبین انتقال میداد. اما حال متاسفانه به خاطر از اینکه ملی بس نیست در چهارراهی‌های ما در نقاط در تقاطعات در ایستگاه‌ها تجمع افراد است که تجمعات یک تعداد هموطنان عزیز ما امو فرهنگ ترافیکی را مد نظر نمیگیرن به خاطر به عوض از اینکه در کنار جاده در پیاده رو تجمع بکنن همه هجوم میارن بر بالای جاده. د خصوصي ترانسپورتي شرکتونو د ټولنې غړي وایي چې د کابل د ترافیکو ستونزه که د ترانسپورت وزارت وغواړي حل کېدای شي. دوی وایي د ترانسپورت وزارت په خپله د دې بېنظمۍ لامل شوی. دوی زیاتوي خصوصي سکتور کولی شي په منظم ډول سره دغه ستونزه حل کړي خو د ترانسپورت وزارت ورسره همکاري نه لري. یکی از عواملی که تا فعلا نتانسته این سیستم به شکل اساسی و درستش تنظیم شود عدم توانایی وزارت ترانسپورت در بهبود وضعیت ترانسپورت شهری است. متاسفانه اداره ترانسپورت جاده یک اداره ضعیف، یک اداره ناکارا و یک اداره است که توانمندی بهبود وضعیت ترانسپورتیشن شهری را نداره. بر ما شما معلوم است که ریاست ملی بس یکی از ادارات است که وسایط قابل ملاحظه را به دسترسی خود داره که وضعیت ترانسپورتیشن شهر بهبود ببخشه. از طرف دیگه به شما معلوم است که صدها واسطه کلان ظرف سکتور خصوصی که مامورین ادارات دولتی را حمل و نقل میکردن اینا بنا به ضرورتی که بود از مامورین حمل و نقل مامورین دولتی در ادارات باز ماندن. تمام این وسایط ساده است. اینا ترانسپورت جاده نتونست که اینا را به یک شکل منظم لینا را برای شرکت ها میداد و زیر قیمومیت ملی بس تا زمانی که وسایط ملی بس تکمیل میشد اینا کار میکردن مشکلات شهری حل میشد. د ترانسپورت وزارت مسؤلین هم دغه ستونزه مني او زیاتوي چې د هندستان په مرسته بیا هڅه کوي چې په کابل ښار کې بیرته د ملي بسونو فعالیتونه پیل او ښاریانو ته معیاري ترانسپورتي خدمتونه وررسول پیل کړي. دوی زیاتوي چې هغه ملي بسونه چې د جوړېدلو امکان یې و بیرته به ورغوي او ژر به کابل ښاریانو ته خدمتونه پیل کړي. در مجموع که برای دولت افغانستان توسط دونورهای مختلف در سالهای گذشته در حدود 2049 اراده کمک شده بودند که بدبختانه نظر به مشکلاتی که قبلا رهبری قبلی حکومت قبلی مشکلات داشتن نتونستن که از اونها به درستی حفظ و مراقبت و نظارت کنند. بناهن فعل و موترهایی که از سالهای 80 81 82 از جنگ باز مانده بودند و تعداد بادی و بعضی موضوعات دیگه که قابل ترمیم نبودن قابل استفاده نبودن به خاطر که ما بتونیم که وسایط آهن‌آلات که قابل استفاده و ترمیم نبوده اینا توسط پروسه تدارکات ملی در اونجا تمام ارگان‌های عدلی قضایی امنیتی در اون شامل بوده توسط یک کمیته اینا به اعلان سپرده میشه. د اقتصادي او ټولنیزو چارو کارپوهان هم د کابل د ترانسپورت اوسنی حالت د اندېښنې وړ بولي. دوی وایي که په دغه ترانسپورتي وضعیت کې څوک روغتیایي ستونزه ولري نو نشي کولی چې د ښار له یوې څنډې نه بلې ته تر یو روغتیایي مرکز ځان ورسوي. دوی وایي حکومت باید د ترانسپورت سکتور ته هغه کسان معرفي کړي کوم چې د شته بحران د حل ظرفیت ولري او هم د ترانسپورت په برخه کې یا زده کړي او یا هم د تجربې خاوند اوسي.
شهر کابل یگانه پایتختی است در جهان که کوچکترین جاده ها، کوچکترین سرک ها را دارا می باشه و توسعه نیافته ترین پایتخت دنیا است. یعنی این شهر بعد از همو ماستر پلان که در زمان جمهوریت سردار داوود ایجاد شده بود به اندازه 0.5 میلیمتر هم دیگه به لحاظ توسعه رویش کار صورت نگرفته. به این اساس من فکر میکنم که نه تنها شهرداری، وزارت ترانسپورت و ملی بس ملامت هستند، بلکه تمام حکومت افغانستان فاقد یک برنامه به منظور توسعه شهر کابل هستند و تراکم نفوذ در شهر کابل به تناسب فقر روستاها و جنگ در روستاها که فعلا حدود 6 میلیون نفوذ در این شهر زندگی میکنه باعث بی‌نظمی و باعث یک هرج و مرج و انارشیسم اجتماعی در شهر کابل شده و این مسئله نه تنها که ضربه بسیار استراتژیک اقتصادی را به باشنده های کابل وارد میکنه، یک ضربه دوامدار اقتصادی است. در آینده ما شاهد بحران های انسانی و بشری در این شهر می باشیم. مثلا یک زن که قرار است به خاطر دلیوری پرگننت است یا حامله است به شفاخانه انتقال پیدا کنه، در ترافیک شهر کابل تلف میشه. یک مریض بسیار عاجل باید به شفاخانه انتقال پیدا کنه، در ترافیک تلف میشه. یعنی ما یک جاده مشخص آمبولانس نداریم. جاده های کابل به اندازه کوچک است که حتی مقایسه با روستای یک دور افتاده یک کشور همسایه ما نیست. د کابل ښار نه یوازې دا چې د شپې بلکې د ورځې هم اوسیدونکي د ترانسپورت له ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. له حده زیاته ګڼه ګوڼه، د ښاري ترانسپورت نشتوالی او د شخصي موټرو لوړې کرایې خلک ستړي کړي دي. دوی وایي له یوه ځایه بل ځای ته د تلو لپاره د موټرو پیدا کولو لپاره لالهاند وي او حکومت هم دې برخه کې پاملرنه نه کوي. د دوی په خبره سهار او ماښام شخصي موټر خپلې کرایې 2 برابره زیاتوي. 8 بجه که میشه به ازدحام مردم بسیار زیاد نمیباشه و کرام هر مدت بندر خود قسم قیمت گذاری میکنن، چیزی که اما میگن باید باشنده هم قیمت کرا رو بپردازن. کوټي سنگي د کابل ښار بل مرکزی سیمه ده چې خلک دغلته تګ راتګ لري او وایي د موټرونو کمی ازدحام او کرایه لوړه کړي. طرف دیگر یا شام که میشه دیگه دریورها و تکسیران ها بدل خود نرخ بازار میکنن، تقریبا تا 50 روپیه 60 روپیه. ما از یک جای به دیگه جای رفت آمد میکنیم. برکې څلور لارې یو له هغه سیمو ده چې ډیری بنده وي. له دې لارې تېرېدل په ځانګړې توګه سهار کې ډیر ستونزمن دي. له دې سیمې د کابل د ګڼ میشتې سیمې خیرخانې اوسیدونکي تېرېږي. ماهانه 8000 افغانی معاش دارم و از طرف دیگر که از وظیفه رخصت میشیم و طرف خانه میریم با قیمت 80 افغانی ما تا خیرخانه میریم. روزانه 120 افغانی کرایه موتر میتونم. واقعا شرم است برای ریاست ترانسپورت کابل که جلو همچنین ازدحام و شلوغی را در شهر کابل نمیگیره. دا چې د دې پلازمینې ترانسپورتي ستونزه کله تنظیم او کله حل شي، هغه پوښتنه ده چې وخت یې ځواب ورکولی شي.